بهترین صدقه صدا نبی علیہ السلام وستا یو لور د خورلنه دا هغه واده شوی دا بیا هغه د سبونیات په سبونیات واپس تا کر راغلی دا یا خاون مړ شوی دی یا خاون طلاق ورکړی دی اغا ابنتن مردودتن اغا لور چې واپس یو پیرتا واده کړله خاون وفات شو یا خاون طلاق ورکو داغي نفقه بیا پتا رالاله او ته په دې باندې خرچه کوي دا بهترین صدقه ده دا بهترین صدقه ځکه یو صدقه ده یو د غمزده زړه پالنه ده او بل د رشتې پالنه ده رشته داریو پالل سولا د غمزده زړه تسلی وشولا د مالی احسانو کو د الله په نوم دی صدقه ورکړه ګوره سړی صدقه ورکی عام کسته دته یو اجر میلو شو او چې دا صدقه دی روالی او رشتہ دار ته ورکی دته 2 اجر میلو شو یو د صدقې او یو د رشتې د پالن نمونږ برشتہ کې مالدار سړی نو په پردي نسبونو کې پردی خلق لبور کی او خپل رشتہ دار بتی داسی وی نا لنبے د خپل رشتہ دار خیال اساتا خپل رشتہ دار لورکا پدی اللہ دیر خوشحالی گی پدی سر رشتہ پالل شی نو معمولی خبرو باندی رشتی نکٹ کول دا دیر متعدی گناہ دا بعض روایاتو کی رازی شکل سڑی رشتہ کٹکڑی او دے پا یوزے کے ناسی اگا غن قوم باندے دا اللہ دا طرف نا رحمتو نا نراوری گی چی یو قاتی دا سل رحمی پا کے ناسی غن قوم دا رحمتنا دا اللہ دا رحمتنا نا امیدوی چی یو کس پا کے ناسی چی اگا دا رشتہ دار سر رشتہ کٹکڑی غن قوم باندے اللہ رحمت نراوری غن قوم اللہ دا رحمتنا دا اللہ دا رحمت نا امید شید یو کس پوچا توائی ما سر برشتہ دار بد کڑی نو رشتہ دار بتا سر سمر بد کڑی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رشتہ دارو چکل بی بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ بند تہمت لگے دو نو اگر رشتہ دار پدی تہمت کی شریک دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رشتہ دار او بی بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ باندې چکل منافقین تہمت لگو نو دا رشتہ دار پکیم شریک نو دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پلوری تہمت لگو کم لورو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتوائی اے بی بی عائشی چی تما سر پا یو کمبل کی نو پا ما دا اسمان نا وحی رازی تما سر یو کمبل کی او پا ما دا اسمان نا وحی رازی پا دغا ٹیم کم تا اللہ تا دیر محبوب ہے ورتوائی اے بی بی عائشی جبریل امین راغلے دے تی نوینی او ما توائی پا بی بی عائشی باندی زما سلام ہوایا زما سلام